رشتہ دار په زړه کې به محبت واچي، د خلکو دیندار خلکو په زړه کې به ستا محبت واچي، او چې الله راضي نه ولو ټول خلک به درنه نفرت کوي. ته دومره مینه ورسره کوه مینه به نه کوي، ځکه چې تا یو الله نه دی راضي کړی، ته خلک راضي کوي. او الله رب العزت ځکه دنیا مونږ له راکړې ده، دنیا مختصر زندگی ده، او څنګه الله دنیا جوړه کړې ده، نعمتونه یې راکړي دي، دنیا مونږ له په نظر راځي څه نه راځي. الله رب العزت زموږ د فایدې دپاره پیدا کړې ده. د الله رب العزت خو پټو موږ تاسو ته ښکاره کو، داسې الله رب العزت وایي زه به داسې ورځ راولم دار څه به بیا ختم په مځکه باندې به په دې مځکه باندې په څومره د سمندرونو باندې به اور ولګوم، غرونه به د مالوچې په رنګوال وزم، بیا به کښېنم، بیا به یم هغه خلک کم دي چې په دنیا کې غټ غټ بادشاهان دعوې کولې چې مکان زما دی، کور زما دی، دکان زما دی، بازار زما دی. نن کم دی هغه خلک؟ صرف نیک عمل به بیا چلي. نو الله رب العزت زندګي راکړې ده د آخرت د تیارۍ دپاره، دنیا ته رالېږلې د آخرت د تیارۍ دپاره چې په دې لږ زندګۍ کې ما راضي که، ما سره جوړه وکړه، ما خپل که، زه به ستا دپاره په دنیا کې هم کافي یم، په آخرت کې هم کافي. چې موږ چا سره محبت کوو څومره د هغه نوم او د هغه ځان باندې خلګي، او چې هغه موږ سره بې وفا دي پاتې کېدونکی هم نه دی. الله رب العزت هغه ذات دی چې په دواړو جانو کې په کار راتلونکی دی، په دنیا کې هم په کار راتلونکی دی، په آخرت کې هم په کار راتلونکی. نو چې کوم سړی الله رب العزت ته خوښ شي هغه له د دین پوه کړه ور نصیب کړي. د دین دپاره الله رب العزت دنیا ته انبیا علیه السلام رالیږل. انبیا علیه السلام چې په دنیا ته راتلل هغه هم د درې خبرو محنت کولو چې د مال ځای یقین کټ کې پر اعمالو باندې جوړ کړي، د دنیا ځای یقین کټ کې پر آخرت باندې جوړ کړي، د مخلوق ځای یقین کټ کې پر خالق باندې. او چې کوم نبی سره کوم امت خبره مني هغه الله په دنیا هم کامیابه کوي او په آخرت کې همیشه هغه په مثال بیا د ستوري کې، ځکه بیا هغه نمونه موږ تاسو یږدو د ښځې د قوم څونه نږدې رشته فرعون خبره ونه منه، هغه د عبرت دپاره دی. تاسیه رضی الله تعالی ومنله، هغه نمونه نن موږ په چوک باندې یږدو، په مسجد باندې یږدو. دین یې زندګۍ ده، دین شرط دی د الله رب العزت، دین شرط دی چې دین زندګۍ کې وي کامیابي به وي، چې دین زندګۍ کې نه وي ناکامي ده. دنیا کې هم نقصان، دنیا کې هم بې فایدې هسې زندګي تېرېږي، بې بس تېرېږي، او په آخرت کې هم بیا همیشه نقصان وي. او چې دین یې زندګۍ ته رالو بس هغه انسان کامیاب وي. داسې زموږ ستاسو نبي کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته رالو، داسې د جهالت تورې تیارې وې چې هغه به لغړ طواف کولو. نن موږ هغه نبي کریم صلی الله علیه وسلم د هغو خلکو سره محبت وکړو. نن ما ته وګوره، ما ته انسان سره څونه محبت وکړو. مونږ انسان لږ غلطي وکړي مونږ ترې نه نفرت کوو، مونږ یې پرېږده دا انسان لږ هغه سره خبرې وکړو، پرېږده یې مونځ نه کوي، پرېږده ترې نه د نفرت ترې نه کوو، د هغه د کار نه نفرت نه کوو، د هغه نه نفرت کوو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم خو هغو خلکو سره محبت وکړو، الفت یې وکړو، تېره سال یې محنت وکړو، دین یې په قربانۍ راغلی دی، د دین نوم قرباني ده. په کاڼو وویشتل کېدو، های های نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې ورځ هغه اوجړي کېښودل، لرې یې کېښودلو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم لور چې کله هغه اوچت کړلو هلته څه وی یا رسول الله بس پرېږده دا ښه. نبي کریم صلی الله علیه وسلم څه ورته وی؟ ستا د پلار دین حق او سچ دی، که چپ هغه مکان ته به رسېږي. نن ما ته د دین لپاره څه کوو؟ نبي کریم صلی الله علیه وسلم څومره قربانۍ پرې ورکړي، په کاڼو ویشتل شوي دي، پاڼې مبارکې د وینې نه ډکې شوي دي. نن موږ هغه دین سره څومره مسخرې کوو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم د خلکو لیونی ویل، د دواړو جانو سردار. نن موږ د هغه د دین سره موږ مسخرې کوو. د اصحابو ځانونه پرې قربان شوي، نن موږ د دین سره مسخرې کوو. موږ څنګه دین زندګۍ ته راوستې، د کور د دروازې پورې راولو بیا یې پرېږدو. څومره وینې پرې توی شوي، د دین نوم خو قرباني د دین دپاره څومره وینې توی شوي، څومره جانونه قربان شوي دي، څومره بیبیانې کونډې شوي دي، څومره کورونه، څومره بچیان یتیمان شوي. موږ تاسو سره یې قدر نشته. قدر یې ځکه نشته ما ستا پرې خوله نه ده توی شوې، زما ستا پرې خوله د هغو وینې پرې توی شوي، د دین نوم قرباني په دین باندې وینې توی شوي. یو صحابي په باره کې راځي او ما دومره سفر وکړلو چې زما چې د هغه ټیم څنګه پیزارو څه وو، وی هغه وسلیدلو او بیا د هغه نه بعد زما خپې سلیده شروع کړلو، او که چېرته چا ما پسې سفر کولو هغه وینې به هغې ته لاره ښیلې وه. او نن مونږ څه، نن مونږ د دین لپاره څه، هغه په ورځ د قیامت باندې دلته متوجه، هغه په ورځ د قیامت باندې هغه